سلامونه دوستانو، ستړي مشه؟ نن ډیر د خوشاله زیدې چې اريانا هوايي شرکت بیرته د کابل دوبۍ پروازونه پیل کړل. نو نننه ویډیو کې هم دې باره کې معلومات درکومه چې یاد پرواز کې کوم مسافر ته اجازه ورکړې شوه. نن د پرواز نه مخکې ځینې مسافر بازو سن سره مخامخ وو، غواړم هغې باره کې هم معلومات درکړم ترسره. راتلونکي کوم پروازونه چې دي په هغې کې زموږ هیوادوالو څخه یاد مشکلات تکرار نه شي، نو هیله لرم چې تر پایه پورې مې ملتیا وکړئ. ښه، نن خوشبختانه چې د ډیر ځنو وروسته اريانا هوايي شرکت د کابل دوبۍ پرواز ترسره کړ. د دې پروازونو بیا پیل په اړه موږ د اوسني حکومت او اريانا هوايي شرکت څخه ډیره مننه کوو ترڅو دوی د خپلو هیوادوالو لپاره نهایي کوشش وکړو او دغه پروازونه یې ورته برابر کړل. ځینې مشکلات شته، هغه د ټکټونو نرخونو په برخه کې دی. کومې چې یاد هوايي شرکت او کامیر هوايي شرکت دواړو قیمتونه پرا لوړې دي، نو دې کې باید څه څه کموالی راشي، ځکه چې زموږ د هیوادوالو حالات هر څه ته معلوم دي چې دوی یادو ټکټونو ته کم قسم پیسې پیدا کوي. نو دا چې اوسني حکومت په دې وتوانېدو چې دومره غټ کار وکړي، نو د دوی څخه یو بله هیله هم کوو چې دغه ټکټو نرخونه دې هم راکم کړي. داسې کسانو هم راته مسیجونه کړي دي چې د ټکټ پیسو نشتون له وجې د دوی ویزې کینسل شوي دي، نو همدې په خاطر اوسنۍ اړوند ادارې باید د دې ټکټونو نرخونو غم وخوري. ښه، د نن پرواز خبره مو کوله. دې کې واړه خواه مسافرینو ته اجازه ورکړی شوه، چا چې متحده عرب اماراتو ویزو کې وخت و، پاسپورټونو کې وخت و، او هر هغه ترانزیت مسافر چې دریم هیواد ته تلل هغې ریکوایرمنټس یې پوره کړي وو، هغوی وتوانېدل چې په نن پرواز کې لاړ شي. نن دوه ځینې مشکلات رامنځته شوي وو، یو پریپیډ ټیسټ کې و، بل هغه مسافر چې دوی د کرونا ټیسټ کړی وو خو د دوی ټیسټ په نتیجه کې کیو آر کوډ یا بار کوډ نه وو. ګورئ، ما مخکې بار بار ویډیوګانو کې یادونه کړې ده چې تاسو باید کرونا ټیسټ په داسې یو لیبر شی کې وکړئ چې هغه کیو آر کوډ ولري، نه داسې یو لیبر شی کې چې هغه کیو آر کوډ نه لري. نو نن بعضې مسافرین چې د دوی کرونا ټیسټ په نتیجه کې کیو آر کوډ نه و، دوی سنه سپت تکلیف شول. راتلونکي کوم مسافر چې دی هغه د سلیبر شی کې ټیسټ وکړي کمی چې نتیجه کیو آر کوډ ولري. بله ستونزه نن چې رامنځته شوې وه هغه په ریپیټ ټیسټ ځای کې وه. دوستانو، ریپیټ ټیسټ کوم چې په هوایي ډګر کې ترسره کیږي، دا خو تاسو واړو ته معلومه ده چې اوسنی وخت کې کوم پروازونه چې کابل څخه دوبۍ ته ترسره کیږي، چې یو ټیسټ باید بهر بهر کې داسې یو لیبر شی څخه وکړي کوم چې نتیجه کیو آر کوډ ولري. او بل چې کله دوی پرواز لري کم سې کم باید شپږ ساعتونه مخکې هوایي ډګر ته ضرور سي، هلته دوی ریپیټ ټیسټ وکړي. نو همدا د ریپیټ ټیسټ چې کوم قیمت دی هغه 3500 افغانۍ دی. نو دلته نن څه څه مشکلات رامنځته شوي وو کوم چې بیرته بیا حل کړی شول. نو راتلونکي کوم مسافر چې کابل دوبۍ پروازونه لري، خاص کر د اماراتو کوم مسافرین چې دي، ترانزیت مسافرین، مطلب چې کابل څخه دوبۍ نه نور ملکونو ته ځي، هغه باید د دریم ملک ریکوایرمنټ پوره کړي. کچیری دریم ملک د دسخه ریپیټ ټیسټ غواړي، نو عادیو کې کای نه غواړي بیا ورته ضرورت نشته. خو کوم چې اماراتو ته ځي هغه ته ضروری دي چې دا ریپیټ ټیسټ وکړي، نو دوی د ځنونو سره حتمن دومره پیسې واخلي تر څو خلته پې ریپیټ ټیسټ وکړي. نو دا د نن پرواز په اړه معلومات. که دې کې کوم نوي بدلونونه سره تلل هغې لپاره احمد ټایمز تعقیبوئ تر څو زما وخت خبر کړمه. نو ستاسو دعاګانو او سپورټ څخه زه د زړه له کومې مننه کوم. ښاد او آباد اوسئ.